السلام علیکم نن ډیر زیات خسته ورځ وه ځکه چې نور لګېدلی او هغه هم د یونی میاشت بس کله چې دلته نور ولګي دلته مشران یو که کشران یو ټول دې نور ته راووځي او دا نور دا ورځ انجوای کوي مختلف قسمه اکټیویټیز به یې کوي سو راځي لګ ډیر دې دې به تاسو لګ ډیر نورم خایستنه خو